سلامونه، وخت مو په خیر. شبنم وزیری یم د زیرو نیوز 24 ورځنیو سپورټي خبرونو ته ښه راغلاست. یکشنبه ده د 1404 هجري لمریز کال د تلې 28مه او د 2015 زیږدیز کال د اکتوبر 19مه ده. مننه چې له موږ سره یاست. زموږ پاڼې هرومرو خوښې کړئ. د فوټبال ملي فدراسیون د فوټسال د 19 کلنو کم عمره 14 کسیزه ملي لوبډله او یو 8 کسیز پلاوی د 2015 نویو ځوانانو اسیایي سیالیو دریم پړاو کې د ګډون په موخه بحرین کې پات روانه شوه. افغان فوټسال لوبډله به د دې سیالیو په الف ګروپ کې د کوربه بحرین، ازبکستان او چین پر وړاندې د لوبې ډګر ته ښکته شي چې خپله لومړۍ لوبه به د روانې میلادي میاشتې پر 24مه نیټه د ازبکستان پر وړاندې ترسره کړي. د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست اړوند د رزمي ورزشونو ملي فدراسیون له لوري د 120 ورزشکارانو ترمنځ د کیمپو سابق ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې چې په پایله کې به د کابل په کچه 22 لوبغاړي وټاکل شي. دغه سیالۍ چې 2 ورځې به دوام وکړي د تنکیو ځوانانو، نویو ځوانانو او لویانو په عمري کټګوریو کې ترسره کیږي او په هر سبک کې به 8 ورزشکاران چې ټول 22 کسه کیږي د کابل ولایت منتخبې لوبډلې ته وټاکل شي او په راتلونکي کې به د یاد ولایت په استازولۍ په ملي لوبو کې لوبیږي. د کندوز ولایت په امام صاحب ولسوالۍ کې د 8 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ وشوې چې یوه شپه یې دوام وکړ. د یادو سیالیو په پایلوبه کې موجهای عامو لوبډلې خپل سیالي قلعه زال ځوانانو لوبډلې ته د 1.23 امتیازونو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي یې وګټله. د پکتیا ولایت په مرکز ګردیز ښار کې د 150 ورزشکارانو ترمنځ د کیک جتسو سبک دوستانه سیالۍ وشوې. د یادو سیالیو په پایله کې 15 تنو خپلو سیالانو ته په ماتې ورکولو سره بریاوې خپلې کړې. د سپورټ ډګر وروستی خبر همدا چې د پروان ولایت په سرخ پارسا ولسوالۍ کې د والیبال سیالۍ پای ته ورسېدې. د دغو سیالیو په پایلوبه کې د فرهاد لوبډلې د 3-2 توپیر سره د انصار الله لوبډله ماته کړه او اتلولي یې وګټله. سپورټي خبرونه هم دومره وو. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونه خوښئ او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 24 تر سبا خبرونه د الله پامان.